نظم نه چې شعر نه مخ شي دی وجود می اور واخلي لمبي واخلي او وجود می اور واخلي لمبي واخلي دستا نامه چې څوک په خلی واخلي هغه مو وجني په خپل لاسو هغه مو وجني په خپل لاسو بیا مو په خپل جنازي واخلي مننه مالیاري بوې پتا مې ژوند تیروي مالیاري بوې پتا مې ژوند تیروي خزان پر راشي تری غونچی واخلی داسې څوک نشته دی خیرخوا وطن کې داسې څوک نشته دی خیرخوا وطن کې چې د پښتون لاس وسلی واخلی مننه داسې څوک نشته دی خیرخوا وطن کې چې د پښتون لاس وسلی واخلی د یار په مخ کې سو ویلای نشي د یار په مخ کې سو ویلای نشي ساده واپس خپل ګلې واخلی نظم ته برای سو می سی د ټولو منډوانو ته دی ډالۍ چې نظم عنوان ده چې دا پس ګنا قتلې ژم دا پس ګنا قتلې ژم لکه مال غوې لیکې ژم د خزان وهلې پانه دا سې ورس په ورس زیړې ژم دا پس ګنا قتلې ژم دا پس ګنا قتلې ژم س قصور سمې ګنا د سمې کړې ناروا د خپل وجود خپل می ساده نو بیا ولې زوره کې ژم دا پس ګنا قتلې ژم زه ته پوس کوم لتانه ای زمونږ د کلی خانه دا صفه وای ګرانه چ په دې کې دستا لاس ته کستا هسې تش لباس ته زه په دغه نه پوهېږم دا پس ګنا قتلې ژم زه په دغه سوچ کې ناست یم جمعتونه شهیدان کړل کتابونه شهیدان کړل عالمان مو قتل کیږي ماشومان مو قتل کیږي هیڅ مو کړي ګنا نه ده مشران مو قتل کیږي زه به سو پورې جړېږم دا پس ګنا قتلې ژم دا پس ګنا قتلې ژم زه په لاس کې د کساب یم زه کوریت یم کباب یم زه کلار یم او کبار یم پښتون یم خراب یم زه ځان راټولوم زه زما یو ځای کېږم دا پس ګنا قتلې ژم دا پس ګنا قتلې ژم د ساده ساده خبرې دل لونه ملغلره رانه ګرځې لره لره بے پروايي جادوګرې زکه و رخلم سوزېږم دا پس ګنا قتلې ژم یو جهان مننه